نامد هغه رب ابتدا دا چې ادم یې د دې خاورې نه پیدا کړ ورپسې کوم تعریف تخه سترګو غړېدو چې جهان رڼا رڼا کړ د ټول حضیر مې پلتا ډېرا مینا ډېر احترامات او وس بې نه کېږي چې دې ټولو ته په نا نمبر نمبر وګرځم هر یو ته ځان ځان نه په تندي دا دواړه جوړه لاسونه کېږدم نو هم به ستاسو شکریا ادا نه دوهر دوی سیب را ته ویلی وی را خدای دې خیر کی باران سو پراشی کی باران نشي نو ما وی ک په دې باران کې مال سو کرا نل او حضرت بیا سو کنه تصویر په خیال راغله نو مې دا ته خلاص کړی وی نو ډېر خپل پروګرام شو او روان دي زموږ ډېر ګران مشر باسي سبزي صاحب زموږ خپل مشران زما پلار والد صاحب هم ناست دي زما ترونه ناست دي او زما د کلي هم ډېر خواږه درانه ملګري راغلي دي ورسره کار تک دا زموږ ټوله یوه علاقه ده نو د دې نننۍ موقع په مناسبت سره به ته صرف دغه خبره کدرې وکړمه چې په یو کمپنۍ کې محرنوید صاحب یو کپنے کی بھی چرتا دے یو جنہی دو کروڑ روپئی نام رہو ہے تا باسین سے با یو کپنے کی چرتا دے یو جنہی دو کروڑ روپئی نام رہو ہے تا نو دا کپنے اگر مشہر ہوئی چیرا دا خبر دے تا کو ست طریقے ورسو چیرا پا دے دا خوش آلائی نسا چیر روشی یو بڑا بابا پلا را باندے روا نو بس اگر بابا دے خبری دا منتخب پا چیرا بابا دا خبر بتا دے جنہی تو رسا ہے او په داسې طریقه چې په دې د خوشحالۍ نه څه چل نشي نو هغه بابا هغه جینۍ ته وي یاره خړوک ستا چېرته دوه کروړ روپۍ نام راووته نو وي ته به څه وایې څنګه به یې نو هغه جینۍ ورته وي که زما چېرته دوه کروړ روپۍ نام راووته نو وي زه به پایې کې یو کروړ روپۍ تاله درکړم او بل به سره واده وکړم وي دواړه به ښه د مزو ژوند تېرو نو دا خبر اوریدل جو کو بابا او ته چل شو بابا په بل ورو نو ما وی چې تاسو نو مالک م مین نن را کړل او مالک م داد را کړ نو ما وی اسنه چې دا بابا په بل ورو نو خلک دې او په هر نوی څه بیا بیا وای چې شیر نو وای نو دا سو شیر نه چې ورګه دغه سو شیرونه لبی بدته ووایمه چې بې له وحشته بې خطرو ژوند دی بې له وحشته بې خطرو ژوند دی او ژوند خو د غره ژوند د مزو ژوند دی او یې په ښارونو کې آباد و خلکو دغلته مرګ څنګ دی او په سو ژوند دی اے بخارون کی آباد و خلق و دغل تمرک سنگ دے و پسو جون دے و دیرو تری خاور و لزرس تڑے یورو و دیرو تبار لابو بو جون دے او دخبول خار کی دمین و خوار و تشک و آدو و بخانو جون دے او تر حال تب ممسنگ دستوزو زمون چی دل تب لمبو جون دے او دا وسو شیر نه نور هم چې ستاسو په کوسو کې د خپل پلونه په می پاتې شي زبطری نه لار شم خو یادونه په می پاتې شي او بیا ورته زما په سترګو ګوره کې دی یاد شو ما وزړم خر دیوال ته تصویرونه په می پاتې شي مله چې بیا ورته زما په سترګو ګوره کې دی یاد شو ما وزړم خر دیوال ته تصویرونه به می پاتې شي او لکه ته می پرې د مرګ تمر زر می موج نه او زړه کې ډیر نیمګړی ارمانونه به می پاتې شي او دغه سرمایه می دا اوتر جنون لډیر د خیر دی که زمړ شم خو شیرونه به می پاتې شي او دغه سو شیرونه بس اخیری اختتامی وام چې تش تخلی په پالسګرو پسې مزه باسین سي چې تش تخلی په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه او سن اسې د کردار امتحان اخره تش ته رنگ په خې وګرو پسې مزه او دا چې ستا په وړاندې غټي غټي وایي اسم دې دې په دې نر پسې مزه او چې د ننګ ډک وي یو ملګری ډیر دې د بی ننګ په لخرو پسې مزه
مننه چې د ننګ ډک یو ملګری ډیر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کې د ونستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه او د یو بل نه راله زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیا وي د اوتر په دې سندرو پسې مزه یو جهان مننه اردو هغه استاد باندې چې کوم نظم دی هغه وایي بس بیا به خبره خلاصه شي اردو والے مننه کوي